دا دغل تا گاڑی دے دماکہ پہ دقا زیبانی شوی دا دغل تا گاڑی یو پیس دے بل پیسی دلتا تکنا پراتا دا یو تکنا آگا دا پراتا دا آگا تا یوک پا پراتا دا کس او پہ دغل دا کس دا کس پرود دے دا کس بلی خوالگی دا کس دا کس پرود دے دا دے سیری کیم کیم دے دا پہ دغل دا دماکہ وشولا کیم چکن دا جماعت دے دغل سر اخ پی اقل تا پرتی دیا دا بگی اس کا کیس کیا ہوا دے لگا بنا ہے ہا رحمت اللہ ہا نہ نہ رحمت اللہ نہیں سوگ دے سوگ دے رحمت اللہ ہا ہدایت اللہ دے ہدایت اللہ سینیٹر صاحب ہدایت اللہ پکی دے وہ یہاں پکی وہ پات شو نہیں اللہ یوں نہیں کرو اخ پی پاغ زے کی پرتا دا دا دې بل دې ګاړي پیستې بابا دا څو په ټول هه بسم الله خان په به کوم ځای کې ده په پاغه ځای کې دقل ته خپده دا ځای کې ده مخکې ورشه دا ته کې ده د ګاړي پیستې یو پیستې دای دی او بم په کوم ځای کې فلاش وي یا الله زماره توبه گاڑی یو پیس غٹ ایسا چکم دا غم خام مخدا پس یا غلط بلا مل با پراتا دا دا غلط یو لاش بخیر اسی خو په تیر کال یو نیم کې د پښتنو د ټولو سیمو حالات وخت په خرابېدو والا دی خو باجوړ د بد مرغه ډیر زیات متاثر کیږي په یو سیاسي اجتماع کې د مولانا فضل الرحمن صاحب د ډلې بیا دغه سي هدف وجنې یعنی ټارګټ کلینګ او نن په ډمډوله کې دغه بل بد واقعا ډمډوله د 2001 دویم نه زیات په میډیا کې دا یا په لایم لایټ کې دا یا خلک پیجنی نن په ډمټوله کې پخوانی مینه بسم الله خان دا غزوی او پخوانی سنیټر هدایت الله خان د یو موټر کې خودې شوی ماین یا ریموت کنټرول بم ښکار شو او سره د 15 ملګرو په حق ورسېد یا ژوند د لاس ورکړو سنیټر هدایت الله خان خو بخلې د انجینیر شوکت الله خان چې پخوا گورنر وو پلارې بسم الله خان پخوا قومی اسمبلی ممبر پاتې شوی دی او قبایلی مشر وو دا غزوی وو او د گورنر رورو پسماندگانو ته صبر